لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. سورة آل عمران دویمه حصہ شروع او پائی کے دالی کتاب و خبائص بیانول داغین داغی پینز خباستون مخ کے بیان کر دیدان شفاگم خباست تلبیس الدین علی الضعفاء کہ کمزور مومنانو باندے داغی دین گڑوڑی دادا علی کتاب و عادت دے دناکار مولیان و عادت دے جستا مرگرے بشی نبیا بدرنا جدا شی دیده پارا چکم تا کمزوری مرگری چاگئی وی یرد ہی کہ جوڑ سے چل دے فلانے مولی سے ابتن اللہ نوسا آگا مطلب دائی سرازو لراغلی یو بیا جدا کی گی چدئی نخلق راولما وقالت طائفت من آل الكتاب وَأَيَّوْ دَلَادَ لِكِتَابُنَا آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ ایمان راڑی باغا باندے چرالے گلے شویدے پا مومنانو باندے وَجْهَ النَّهَارِ سحر وَكْفُرُوا آخِرَ وَكُفُرُ کئی آخر دردکی لعلهم يرجعون خام خاچ دائی راو گردی دخبل دیننا تاسو چه تراو گردی ندائی بو یردی که جو سے چل لے گورا دورا لوی ملاو غتی لار دورا لوی عالمو غتی جداش وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ وَدَا بالخباست چه وسیعت کئی باغا یہودیت و نصرانیت منسوخا یو بلتا چه ده ایت چامو منی صرف داغا چامنی جستاسو مرگر استاسو دینی وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ او تصدیق مکوئی ده ایت چام مگر داغا چا چه تعبیب استاسو دینا قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ ممنی دے چا مگر داغا چا منی چستاب دین تابع دے ولی وجہ صدا علت صدے نو علت رستو ذکر گئی چه دائی زکا ممنی چه کتاسو دائی امنی نو ایوتا احد مثل ما اوتیتم دائی لواغ سے درجہ ورگشی لکا تاسو لچ درگشوی دا نو دائی منی ما نو اگا علت رستو ذکر گئی معلول مخ کے ذکر کر امیانس کی داغی رد گئی قل ان الہدا ہدا اللہ سمطلب کہ تاسو امنی تاسو تصدیقو کئی کو نکئی نو توفیق اللہ ورکی آغا چالا چاگا دا اللہ دا کتاب تابداری تاسو سا تصدیق کوئی سن کوئی او دویم دائی تصدیق مکوئی زکا تاسو ممنی دے چا مگر داغا چا جستاد دین تابیدی زکا کہ تاسو وائی چا دائی پا حاکا دی نو بیا او یو حاجو کم اندرہ بکم قیامت کے بدر باندی دلیل نیوی چه داو گورا من دا پخبلا ویلو دای دا خبر ری سیادا دای بدر باندے غرشی نو داغی رد کئی ان الفضل بید اللہ ورحال اسم دا اللہ پلاس کے دے وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ
تصدیق مکوئی دے چا مگر داغا چا چتابی شستاسو دینا قل ان الهدى هدى الله نو ہے ورد پیغمبر یقیناً ہدایت ہدایت اللہ دے چالا چا اللہ ہدایت نصیب کی اولی وی تصدیق مکوئی زکا ایو تعادم مثل ما اوتیتم زکا وربکڑشی یود دیلرا وشان داغ درجه چه تاسو لدرگره شوی دا اس خلق تاسو تا علماوی مشرانوی بیا بدیتوی او یحاجوکم عند ربکم یا با دلیل نیوی بتاسو بانده پنیز رب تاسو بانده قیامت کے بوئی چه اللہ دی ویلیو چه دا تاسو پا حق ہے قل ان الفضل بیاد اللہ نو آیا پیغمبر آیا کنن غروالے بلاس دا اللہ کی دے ستاسو پا تصدیق ندا چه تو تم لوی سڑے وان گینی غبا لوی سڑی تو تا عالم وان غبا عالمی اللہ چه چالا غروالے ورگئی غلا ورگئی قل ان الفضل بیاد اللہ نو آیا کنن غروالے بلاس دا اللہ کی دے یوتی من یشاء ورگئی دیلا چالا چکوشی دا اللہ واللہ واسع علیم اللہ دے فراغ علم والا یختص برحمتی من یشاء ورتصوائی چه منگے تصدیق کنگی دے بلوی سڑیشی مرد آپ دینا دا چدا اللہ سو خوشی نو بس اگا اللہ چون کی یختص برحمتی من یشاء خاص کئی بپلے میرا بانا سرا چالا چکو خشید اللہ واللہ ذو الفضل العظیم اللہ دے خاوند فضل لوئے ومن آل الكتاب من انتامن بقنطار یودیه لیکا دائے بالخباست کہ خیانت گردی خیانت کئی اگر یو روپای ورسخه کیدی نو بس خیانت گئی ہاں سبا کی خش دے وَمِنَ آلِ الْكِتَابِ مَنْ انْتَامَنُوا بِقِنْطَارٍ بعض دالی کتابنا وسوک دی کتامانت دارو گردے غلرا پیو خزانہ باندے یؤدی الیکان ادا کئی دلر تاتا وَمِنُمْ مَنْ انْتَامَنُوا بِدِينَارٍ او بعض دینا وسوک دی کتامانت دارو گردے پیو روپائے باندے لا یؤدی الیکان ادا کئی دلر تاتا الا ما دمت علیہ قائما مگر چه ہمیشہ تبدبانی اولاد یعنی امانتدار نگی کہ یو روپے ورسخہ کی دے نو بیا در گئی نا ہمیشہ بے پسر سوری نو بس پوا میری دی کی نگران دا ذالکا بیانہم قالو داد دید وجنا چدیو آئی دا پیسو باندک لکی گی امانت باندې کلکیږي داولې دامیانو مال روا گنی ذالکا بیانهم قالو داد دې د وجنا چې دوی بویل سالنا فی الامین سبیل نشته د موږ باندې په خوراک د مال د امیانو کې سملامتیا امین عرب هغه دې امین وی ویلای مال موږ روا ده په دې ملک به مال موزي خورده غازی ابدامیانو مال منگل رواده ذالکا بیانهم قالو داد دید وجنا چلی بویل سالنا فی الامین سبیلون نشتر من بعد بخوراک دمال امیانو کے سملامتیا بویل سالنا حرج فی اکل اموال العرب ویقولون علی اللہ کذبا وائی دی با اللہ باندے درو وهم یعلمون دی خبوئیگی بلا من اوفا بعہدی بے شکا چاچی پروالے اکبا احکام دا اللہ باندے واتقاء یرد دا اللہ نا فإن اللہ يحب المتقین لیکنن اللہ من کید متقیان سرا اللہ بداغ سر مینو کی مطلب دا اللہ مینا دا غیر پارا تقوی او یر دا اللہ نظر لیجا
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا یقینا هغه کسان چې غوره کوي په احکامو د الله باندې او په خپلو لفظونو باندې ثمنا قلیلا د دنیا لګا اولئک الله خلق لهم فی الآخرة دا کسان چې نبوي دی لرا برخه جنت په آخرت کې ولا یکلمهم الله او نبا خبرو کی دی سره الله کنا د غضب د الله چې الله بو ته غصي ولا ذکر الله وجنتيان سره خبرې کوي ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم او نبو ګوري دیتا په نظر رحمت باندې پر د قیامت ولا يزكيهم او نبو پاکي دی لرا د مصیبتونو نه ولهم عذاب الیم او دیل دی عذاب دردناک وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ او بعد یقینا بعد ذیل یو ڈالدا یلون ألسنتهم بالکتاب بالخباصت تعریف کئی دخلائی کتاب کی یقینا بعد ذیل یو ڈالدا یلون ألسنتهم بالکتاب چارائی دیخ بلو جبل عرب کتاب باندے لتحسبوه من الكتاب دې لپاره چې تاسو ګمانو کوي په دې باندې کتاب نه او ما هو من الكتاب او دې دا کتاب نه اسی چې بوالي سره وي د خدای کتاب وي په کې نه ځان نه راوي ویلي ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله او وايي دې دا حکم د طرف د الله نه دې نو دا د طرف د الله نه ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون وایدای په الله باندې دروغ او دوی خبرېږي خبره دي چې دا دروغ وایو خو بیا وایي ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ندی مناسب یو بندلرا یعنی سمدت بالخباست چې په نیکانو بندګانو باندې درو جوړول ومن ته بابا ویلي چې مارو چې زما قبر لرانه خوري د خپل غاړي ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ندی مناسب یو بندلرا چې ورکړی الله تعالی کتاب او بوها پیغمبري ثم يقول للناس او بیا دی وائی خلقو تاکونو عبادا لی من دون اللہ شہید تاسو عبادت کا ان کی ماتا بغیر دا اللہ نا دائی چاہلن دی مناسب چی خلقو تو ازما عبادتو کئی ولیکن کونو ربانینا لیکن بکار دے چی شہید تاسو ربانینا اصلاح کون کی دا خلقو پا دین باندے ربان آگا سڑیتا ہوئی چگه دا عقیده او دا عمل اصلاح کئی دا خلقو دا قرآن و سنت باندی ولیکن کنو ربانینا لیکن مناسب دے چوئی شہید تاسو اصلاح کونگی دا خلقو بما کنتم تعلمون الكتاب و بما کنتم تدرسون فسبب دالی چدوئی تاسو چزدکوی کتاب لرا او په سبب داغی چلولی تاسو کتاب بیانوی کتاب ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکة والنبیین اربابا او حکم نکئی تاسو تا چونی وی ملائکہ و انبیاء علیہ السلام پا خدای توب باندے ایامرکم بالکفر آیا حکم کئی تاسو تا پا کفر باندے بعد اذ انتم مسلمون پس داغینا چهی تاسو مدارا کی حدود کی اللہ تا چه دا درتوی چه ما تا عبادتو کا سر ما تا کتا کا سیتا ما تاو کا نظر زما پنم باندی ورکا نو بیا تا مسلمان نپاتے کہی ایا مرکم بالکفر چه تا بیا آگا کارو کا سیتا عبادت غیر اللہ کا آیا حکم کئی تاسو تا پا کفر باندی بعد اذ انتم مسلمون پس داغینا اگورا دلتا کی کفر ہوئی یعنی عبادت غیر اللہ کفر دے
دارنگی سورہ کاف کے مرتکو فروئی احسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا کفر دیتا ہوئی چھ بغیر دا اللہ نے دبل چاہ عبادت کئی ایا مرکم بالکفر انواع حکم کئی تاستا و کفر بعد اذ انتم مسلمون پس داغینا چاہیتا سو غار کی خودن کی اللہ تا